مینوالو یو نظم درته وایم زه امید لرم چې دا به ستاسو خوښ شي ځکه زما خپل هم ډېر زیات خوښ دی او د دانش صاحب په انداز کې د هغه په هغه لهجه کې دی ځکه چې دا په بله لهجه کې مال هم نه راځي د عقبا په معنا پوه شه د دنیا په معنا پوه شه زه خو ستا په معنا پوه شم ته زما په معنا پوه شه ای زړګیه لیونیه د اشنا په معنا پوه شه د عقبا په معنا پوه شه د دنیا په معنا پوه شه زه خو ستا په معنا پوه شم ته زما په معنا پوه شه ای زړګیه لیونیه د اشنا په معنا پوه شه ته چې ګلې کله خاندې نو لږ خیال کوه په وړاندې په احتیاط د هر قدم ږده په زخمي زړه مې مرهم ږده ته چې خواله زما راشې په څه وجه وارخطا شي زه خو غلی یم خاموش یم ستا په عشق کې بېهوش یم زه خو ګوره ستا مجنون یم تا پسې پروت په تاون یم زه مجنون ته مې لیلا شه زه خو ستا یم ته زما یې زه مجنون یم ته لیلا یې زه خو ستا یم ته زما یې د مجنون په معنا پوه شه د لیلا په معنا پوه شه ای زړګیه لیونیه د اشنا په معنا پوه شه ځان ته یاد کړه تیر وختونه ستا په زړه چې و زخمونه نه خندا وه نه د خوب و زړه د مینه کې خړوب و ما پسې به جړېدلې د زړه وینې به د څکلې اخر څه باندې بدل شوې چې په نیمه لاره بیل شوې اوس به څنګه خوشحالېږي ما پسې به تل جړېږي دا ځواني به د تباه شي لنډه تنګه به د سا شي دا ځواني به د تباه شي لنډه تنګه به د سا شي د تنها په معنا پوه شه د جدا په معنا پوه شه ای زړګیه لیونیه د اشنا په معنا پوه شه چې غریب و مستانه وم بد نصیب و مستانه وم ما کول به منتونه تا کول به انکارونه زه غمجن به وم ډېر ستا په مینه کې ستا په غم کې ومه ګیرو په دې شکر چې مالدار شوم ستا د سپینې غاړې هار شوم ستا اخر شومه جانانه لوی شاعر شومه جانانه زه د خپل الله مشکور یم په دنیا کې مشهور یم وایم دا په معنا پوه شه د هر چا په معنا پوه شه ای زړګیه لیونیه د اشنا په معنا پوه شه او دا آخري بند دی چې مړی خانده خوشحالیږه بس زما سره اوسیږه ګوره تا سره چې زه یم ستا دپاره زه هر څه یم ته به ډېره یې خوشحاله هم د سیالو سره سیاله صحتمند له خدایه غواړه راله ژوند له خدایه غواړه صحتمند له خدایه غواړه راله ژوند د خدایه غواړه چې عشق در سره ښه وي هېڅ غمونه به دې نه وي چې زه او ته راځي پکې څه کار دی د قاضي د خندا په معنا پوه شه د ژړا په معنا پوه شه ای زړګیه لیونیه د اشنا په معنا پوه شه ډېره مننه د الله په امان